یو پرنټر بل کون تر دا د هر چا پزړه کی اچولی یره یره دا د هر چا پزړه کی اچولی یره یره دا د خان مونخه یو پرنټر بل کون تر دا دا پی ڈی ایم چې نن اوتر اوتر دا دا پی ڈی ایم چې نن اوتر اوتر دا د خان مونخه یو پرنټر بل کون تر دا ډیر ښه پی ٹی آئی خو په ټولو باندې غوره ده پی ٹی آئی خو په ټولو باندې غوره ده د خان مونخه یو پرنټر بل کون تر دا د پی ٹی آئی پسې پی د پی ٹی آئی پسې پی چې نن د وټونو سوداګر ده د پی ٹی آئی پسې پی چې نن د وټونو سوداګر ده د خان مونخه یو پرنټر بل کون تر دا خان مونخه یو پرنټر بل کون تر دا دغه قاضی خود انصاف نه به خبره ده دغه قاضی خو د انصاف نه بی خبره ده د خان مونخه یو پرنټر بل کون تر ده پی ٹی آئی په دې ملک کې د غریبانو مددګر ده د خان مونخه یو پرنټر بل کون تر ده د ملک او قوم د ازادۍ تاریخ شروع ترون سهاره ده د خان مونخه یو پرنټر بل کون تر ده وسلام